لکه څنګه چې د ترکیه په انټالیا ناسته کې ښاغلی عبدالله له مخالفینو غوښتي چې اوربان وکړي تاوتریخوالي ته پای ټکی کېږدي تر څو د سولې مذاکرات هم چټکتیا پیدا کړي دا چې دغه ناسته څومره مؤثره تمامېدلی شي تر ډېره بریده د سولې مذاکراتو پراختیا لپاره څومره اوربان مهم دی هغه مسایل دي چې پرې باندې بحث لرو کیهان مشرقیوال سیاسي تحلیلګر له ایټالیا څخه همدا شېبه سکایپ له لارې سره دی بس ته له ده سره ادامه ورکوو مشرقیوال صاحب سلام بس ته ډېر ښه راغلاست لکه څنګه چې ترکیه کې د ترکیه په انټالیا ښار کې د بهرنیو چارو وزیرانو ناسته ترسره شوې ده ښاغلی عبدالله په کې ګډون کړی دی د اوربان غوښتنې یې له مخالفینو څخه کړې ده دا چې سولې مذاکراتو پرمختګ لپاره اوربان څومره مهم دی پرې باندې بحث لرو کیهان مشرقیوال سیاسي تحلیلګر له ایټالیا څخه سکایپ له لارې سره دی بس له ده سره ادامه ورکوو مشرقیوال صاحب سلام بس ته ډېر ښه راغلاست وعلیکم السلام سر مو بخیر مننه سلامات اوسې مشرقیوال صاحب اوسنیو روانو تاوتریخوال ته په کتو سره د سولې مذاکراتو لپاره اوربان څومره مهم بللی شو لومړی سلامونه احترام ټولو ته وړاندې کوم امید چې روزګر بوسې کې خپل سار مو پیل کړی اوسېږي بس د دې پیل کو چې په دغه اوسنی وضعیت کې چې د سولې خبرې هم روانې دي او ټول نړۍ په دې باندې دې ته متوجه څنګه وکولې شو په افغانستان کې صلح راولي خو بدبختانه به وایو چې د صلح د خبرونو مخکې اوربند اعلان نه شولو هماغه د اوربند نه اعلانېدل و چې تر اوسه پورې روزمره په افغانستان کې جګړې زور موندلی دی دوه طرفه افغانان هم په ملي اردو کې هم د طالبانو په ډلو کې هم ورسره بیچاره ولس په شاګرد باندې رسېږي نو د دې ټولو نه مخکې د صلې د خبرونو مخکې باید اوربند اعلان شوی وای تر څو پورې خبرې لا ناستې دپاره جوړ شوی وای د دواړو دلو ترمنځ اعتبار اعتماد پیدا شوی خو دا چې بدبختانه دوه طرفه جنګ روان دی او دې باندې نه کامیابي چې څنګه وکولې چې اوربند اعلان شي او د اوربند نه بعد د سولې خبرو ته سره کېږي یعنی څومره د دې باور یا ډاډمن یاست چې ګویا د ښاغلي عبدالله دغه غوښتنه به طالبان ومني ځکه دوی هر ځل اوربان رد کړی دی که هر ناسته کې ده که هر هیواد یې له دوی څخه چې د اوربان غوښتنه شوي دغه مسله دوی رد کړې ده که چېرته واقعا د طالبانو ډله د افغانستان کې خپل ځان د خلکو کې خپل ځان ګوري او غواړي ځان تر واکه پورې ورسوي نو په کار ده چې د افغان ولس لپاره دا کومه چې د اوربان غوښتنه شوې دا باید ومني که چېرته دلته طالبان دا ګمان کوي چې ګویا دوی به اوربند اعلان نه کړي او د خپل د زور او د نظامي جنګ د لارې نه به کامیاب شي خو دا اوس امکان نشته ځکه دا په ټوله په دې دنیا باندې په دې باندې پوهېږي چې په افغانستان کې وډله هم نشي کولی چې هغه د زور د لحاظه مخکې لاړ شي او تر واکه پورې ځان ورسوي دا چې روزمره په کوم ځای کې ناستې کېږي په کوم هېوادونو کې ناستې کېږي او د هغې هېوادونو په شمول د افغانستان حکومت هم طالبانو باندې طالبان نه غوښتنه کوي چې اوربند اعلان کړي او دوی چې نه مني دنه دا ثابتېږي چې طالبان ډله نه غواړي په افغانستان کې صلح راشي او افغانستان کې امن راشي بیا دغه د مذاکراتو روان بهیر د څه لپاره دی دغه د وخت ځای کېدل دغه لوی مصارف یعنی بیا دې ته د سولې پروسه ویل شو او که پروژه دا خو دا چې د صلح د افغانستان نور هیوادونو په لاس کې دا بالخصوص طالبانو ډله چې د پاکستان د خوا نه مای کیږي د هغوی په مشورو باندې مخ پر وړاندې ځي دې ته موږ د وخت ځای هم ویلی شو دې ته هم افغان وژنه هم ویلی شو ځکه چې تر څو پورې چې د پاکستان حکومت د طالبانو تر شا ولاړ وي او دوی هغې په لاس کې نیولي اوسېږي نو امکان نشته دی چې په افغانستان کې صلح راشي یا افغانستان کې دې امن راشي ځکه پاکستان داسې یو هېواد دی چې هغه په ژوند کې نه غواړي چې په افغانستان کې امن راشي ځکه چې د افغانستان کې د امن راتګ سره ډېر ستونزې مشکلات پاکستان لپاره پیدا کېږي نو هغه چېرته پاکستان غواړي چې پاکستان دې په افغانستان کې زړه خلاص کار وکړي او سولې ته دې ژمن شي او طالبان دې ته وهڅوي چې طالبان ګویا راشي او په افغانستان کې د افغان حکومت سره سولو کې دا د وخت ضایع ده د کلو کلو راهیسې موږ تاسو وینو چې څومره ناستې موږ کېږي څومره مصارف کېږي البته دغه مصارف هم یو بعضې خلکو ته جیبونو ته ورځي نو ټول د وخت ضایع ده تر اوسه پورې داسې کوم طول د دوه کالو چې دا تقریبا خلک ناستې کوي او غونډې ترسره کوي کوم داسې موږ تاسو په کې مثبت بدلون په دې خبرو کې وکتل یا په دې خبرو سره ناسره په افغانستان کې مثبت بدلون راغی ویني چې د کوم ورځ نه سولې خبرې شروع شوې دي په افغانستان کې جنګ څومره زور موندلی دی څومره افغان وژنه روانه ده نو دې نه معلومېږي چې دا د وخت ضایع ده او د افغان وژنې دپاره یو کار روان دی یعنې مشرقیوال صاحب دلته اوس فکر کوي چې د اوربان موضوع
طالبان خپلواک دي و بېمانی او کنه د سیمې استخبارات یو ډول دغه جګړه روانه ساتي د طالب په ملتیا. دې ته موږ څه ویل شو چې تر هغه پورې چې طالبان کچیرته خود مختار وي خپلواک وي نو دوی به وختي د افغان حکومت سره اوربند اعلان کړی و. دا چې تر اوسه پورې اوربند نه اعلانېږي د دې نه دېنه اوچته معلومېږي چې د طالبان خپلواک نه دي. د دوی شاته د یو پاکستان د سیمې د هېوادونو د پاکستان همداسې ایران لاس طور پسې او که چېرته طالبان خپلواکه وي نو باید وختي دې نه مخکې چې خلک فشار پرې راوړي نور نړیوال هېوادونه یا د سیمې هېوادونه ورته چې تاسو اوربند وکړئ یا افغان حکومت ورته اوربند کړي. په کار ده چې طالبان خپل اوربند اعلان کړی وي نو دې د اوربند نه اعلانول نه معلومي چې دا خپلواکه نه دي. یعنی آیا د اوربند رامنځته کول یوازې د طالب غوښتنه ده او که حکومت لپاره هم مهمه ده؟ د حکومت له نظره هم باید یو مهم مسؤلیت دی چې ومنل شي. دا اوربند دوه طرفه دواړو دپاره مهم دی، هم افغان حکومت دپاره هم د طالبان ډلو دپاره، ځکه چېرته موږ تاسو ګورو چې دغه د سولې خبرې شروع شوې دي اوربند موضوع پکې زیاته پکې مطرح شوه خو د طالبان د خوانه دا نه منل کېږي. دوی تر اوسه پورې اوربند دپاره غاړه نه دیښي. دغه که چېرته د سولې د خبرو نه شروعات نه مخکې یا اوس هم سره وخت دی که چېرته د دوی د خبرو په دغه کې دغه د اوربند اعلان وشي اعلان ومنل شي دا د دوه طرفه خلکو دپاره دا د صلحې لار هواري افغانان کولی شي د طالبانو ډلې سره صلح مخ وړاندې بوزي. دا چې یو طرف ته موږ د سولې خبرې کوو بل طرف ته جنگ شدید روان دی چې روزمره تاسو وینئ چې په زیاتو ولایتونو کې ولسوالۍ سقوط کېږي بیا د هغه ولسوالۍ سقوط نه وروسته افغان حکومت د خوانه بمبار کېږي. یعنی افغان وژنه ده، د افغانستان نقصان د افغانستان خلکو ته دی که په ملي اردو کې هم خلک شهادت باندې رسېږي، هم هغه افغانان دي که په طالبانو په لوګو کې هم وژل کېږي هغه هم طالب افغانان دي، ورسره که ولس په شهادت باندې رسېږي هغه هم د افغان ولس خلک دي. نو که چېرته د سولې خبرو سره سره دلته اوربند اعلان شي موږ ډېر امید لرو چې دا خبره به انشاءالله تعالی سر ته ورسېږي او د افغان ولس به د سولې برخه من شي. او که چېرته ونه منل شي افغان حکومت د دغه روان بحران د کنټرول مدیریت کولی شي؟ دا چې رنگارنګ خبرونه دې ورځ کې خپرېږي چې ګویا دغه بعضې مسایل دوی خپله قصدن داسې کوي ګویا چې دنیا ته ښکاره کوي، یا چې کوم دا ولسمشر اشرف غني اوس فلحال روان دی امریکې ته سفر لري دوی ته ښکاره کوي چې ګوره طالبان د کوم پانه راځي څوک یې سپورټ کوي څوک یې ملاتړ کوي او په افغانستان کې دغسې بد وضعیت دوی رامنځته کړی دی. خو دلته خبره داره چې که چېرته وګورو افغان حکومت د دې مدیریت کولی شي. خو خبره داره که چېرته موږ تاسو ګورو زیاتو ولسوالیو کې د هفتو نه د طالبانو سره افغان ځواکونه په جنګ وي، خو دلته افغان حکومت د خوانه هغه اصلحه هغه وسایل ملي اردو ته نه رسېږي، بعد د هغې نه ویني چې تاسو هغه هلته جنګ زیاتېږي. نو دلته یو اندازه که وګورو افغان حکومت هم دومره اوس نسبتا دومره نشي کول دغه جنګ مدیریت. که چېرته د جنګ مدیریت کولی شو نو دومره افغانان وژنه به ولیکېدله. نو مشکلات دلته داری چې دوه طرفه جنګ روان دی، دوه طرفه افغان وژنه روانه ده. نو امید مو هم داره چې یعنی دلیل یې څه کېدلی شي؟ تېر کې خو به طالبانو نیوکې دا وي چې ګویا بهرني ځواکونه په افغانستان کې دي، افغانستان اشغال شوی دی. اوس خو د بهرني ځواکونو د وتلو لړۍ هم بشپړېدو په حال کې ده او دغه ځواکونو د وتلو په حال کې دي، یو شمېر یې وتلي دي. اوس هغه جګړه د څه لپاره روانه ده؟ ولې دغه تاوتریخوالی اوس هم نه کموي؟ دغه ټول د شل کالو نه چې کومه جګړه په افغانستان کې د طالبانو د نظام نه د ړنګېدلو نه وروسته روانه ده، موږ بار بار په تلویزیونونو کې په خپل کنفرانسونو کې دا خبره کړې ده چې طالب د دې دپاره جنګ نه کوي په افغانستان کې چې ګویا امریکا راغلې د افغانستان اشغال دی. دلته طالب شاته نور پروګرامونه دي چې هغه د پاکستان لاسونه ورپه شاته دي، د پاکستان په امر باندې هغوی جنګونه کوي. دا خبره به زه بیا هم تکرار کړم که چېرته طالب امریکا د افغانستان نه وځي کو نه ځي تر هغې پورې طالب په افغانستان کې موجود وي او د پاکستان او د ایران یا د بعضې هېوادونو د هغې ملاتړ ورپه شاته اوسېږي طالب به دوامداره جنګ کوي. ځکه طالب د دې دپاره جنګ نه کوي چې افغانستان اشغال شوی، طالب د پاکستان دپاره جنګ کوي، طالب د ایران دپاره جنګ کوي. نو دا خبرې دوی صرف سره تړلي دي نور کدایي کنه دوی به همیشه خپل جنګ ته ادامه ورکوي. او دا هم ویلی شو چې دغه اوس چې دوی دا جنګ شروع کړی دی او جنګ ته زور ورکړی دی په دې باندې جنګ ما سره مې ګزاري د پاکستان د خوانه کېږي. نو اوس هم طالبان ډېر تلفات ویني، ډېر بد وضعیت سره مخ دي.
خو مونږ بیا هم په طالبانو باندې غږ کوو چې د نورو هیوادونو دپاره د نورو خلکو دپاره افغان وژنه مه کوئ، خپل ملي تاسات مه ورانوئ، راځئ د سولې په ټغر سره راټول شئ، د خپل افغانونو سره افغان حکومت سره کښېنئ، صلحه وکړئ تر څو پورې. څه فکر کوئ مشر کیوال صاحب، چې ګویا دغه جګړه به پای مومي او که نه یو بل نوي پړاو ته د جګړې داخلیږو؟ دا چې دی ورځو کې دا مسالې ډېر روان دي چې ګویا د افغانستان د افغانستان د کابل نړیوال حامد کرزي نړیوال میدان هوایي ډګر سپارښتنه به د امنیت په برخه کې ترکیه ته وشي، او ترکیه سره خبرې هم شوې دي، د جو بایډن سره موافقې ته هم رسېدلي دي. باید دلته ترکیه اردوغان د ترکیه جمهور رئیس دی چې بیا ځان سره په دې مسایلو کې د پاکستان رول ډېر مهم بللی دی، چې ګویا د پاکستان رول په دې امنیت کې موږ سره مهم دی. که دلته مونږ او چېرته وګورو، دا زمونږ جنګ بل خواته روان دی. ګوره افغانستان کې هر هېواد خپل شخصي ګټې ګوري، تر اوسه پورې څه موده مخکې چین دلچسپي ډېره ښودله، اوس ویني چې پاکستان چین را مخکې کړو، چین بېرته ځان شاته کړو، نه شو کولی، مطلب بیا وخت په انتظار سره اوس پاکستان ویني چې ترکیه را مخکې کړی، تر څو پورې چې تر هغې پورې چې ترکیه او ترکیه دلته د میدان نړیوال میدان هر څه په لاس کې واخلي او پاکستان ځان سره کړي، او پاکستان وکولی شي په اسانۍ سره د افغانستان کې چې څه وغواړي هغه ترلاسه کړي او جنګ ته دوامداره ادامه ورکړي. که چېرته طالبان افغان حکومت سوله ونه کړي، امکان شته دی دا جنګ بل خواته لاړ شي، خو جنګ به په افغانستان کې وژنه، افغان وژنه په افغانستان کې دوام لري، نقصان به افغانستان کې، دوه طرفه نقصان به افغانستان. خو مشرق هیواد صاحب، که چېرې امریکا او متحدین له افغانستانه وځي، جګړه به پای ومومي او که بیرته راګرځي جګړه به دوام کوي؟ دا چې خبرې هم خپرې شوې دي چې ګویا که چېرته امریکا یا متحدین د افغانستان نه وځي، نو القاعده او طالبان به وکولی شي په طول د دوه کلو کې دا به د امریکې د پاره ستر ګواښ، او به کولی شي په امریکا کې د دوی د خوا نه هلته بریدونه وشي. دا یو خبره داره چې دلته په زیاتو هېوادونو کې د امریکې اډې شته دی، حتی په ایټالیا کې هم شته، حتی په المان کې ډېر هېوادونو کې شته دی، چې هغه دا هېوادونه د امریکې ځواکونو ته اډو ته کومه اړتیا هم نه لري، خو بیا هم دلته شته دی، ګډون لري، دلته موجود دي خلک. نو د افغانستان نه د امریکا وطن موږ دا نه شو کولی، نه شو ویلی چې دا به پیپاک به دا وځي، امکان یې نشته دی. دغه بعضې خبرې دي چې دغه خبرې جوړېږي تر څو پورې بیا دغه مسله پاتې شي، امریکا او متحدین په افغانستان کې پاتې شي، دغه دپاره یو لاره جوړول دي، یو بانه جوړول دي. یعنی امریکا غواړي چې د خپل راتګ لپاره یو ډیر قوي دلیل پیدا کړي، هغه هم چې اوس په دې وروستیو کې د القاعده او داعش دغه بیا احتمالي راپورته کېدو ګنګوسې دی. د همدغه دپاره دوی غواړي چې یو بانه جوړه کړي، خپل ځان دپاره د پاتې کېدو لاره جوړه کړي، تر څو پورې پاتې شي، القاعده بانه کړي، همداسې طالبان بانه کړي. که چېرته موږ او تاسو وګورو، که چېرته امریکا د افغانستان نه وځي هم، دا ښه خبر ده، خدای دې وباسي، افغانستان به یو دښمن بل هم کړو، ځکه امریکا هم زموږ د ګټو دپاره نه ده راغلې، خپل د شخصي مفاد دپاره راغلې ده. خو دا چې دوی ځان دپاره بانه پیدا کړي، د پاتې کېدو دپاره لاره ځان دپاره ګوري، په دې دپاره هم پاتې کېږي، ځکه دلته دا منځنۍ آسیا ده، دلته افغانستان کې پاتې کېدل د امریکې ضرور دي، ځکه ضرور دي د هغوی دپاره، البته ضرور دي، ځکه دلته پاکستان دی، د پاکستان نه ګټې پورته کوي، دلته ایران سره د امریکې کار ښه دي که بد دي، هغې دپاره هم پاتې کېږي، د روس دپاره هم پاتې کېږي. دا دریم یعنی موږ اوس هماغه لور ته روان یو چې ګویا د وضعیت که چیرې خرابي او د دې حده رسېږي چې همدغه القاعده او داعش سر راپورته کوي، او امریکا هم یو ځل بیا چې ګټ یې په مخاطره کې لویږي بېرته به راګرځي، همدغه برخلیک ته بیا موږ روان یو. ګوره موږ که چېرته موږ خو دا خبره بار بار کړې، که چېرته افغان ولس، طالبان او افغان حکومت دغې سره خپلو کې موافقه ونه کړي، ولس افغان ولس هم په طالبانو فشار واچوي، هم په افغان حکومت فشار واچوي چې سوله تر هغې پورې ونه شي، هر وخت به جنګ په افغانستان کې، هیڅ امنیت به نه راځي، روزمره به افغان وژنه کېږي، روزمره به د افغانستان ملي تاسیسات ورانېږي. نو دغه لارې دي چې دوی خلک خپل د ګټو دپاره پاتې کېږي. خو سوله څنګه کېدلی شي مشرق هیواد صاحب؟ د هرې ورځې په تېرېدو سره دغه د سولې پروسه په یو ناسور زخم باندې اوښتې ده، یو ډول نه یو ډول یو نوې ستونزه یا نوی خنډ د دغه مذاکراتو پر وړاندې راپیدا کېږي، لکه څنګه چې اوس یې جنګي ماشین د طالبانو فعاله شوی دی، چې ګویا بهرني ځواکونه په سیمه ییي هېوادونو کې اډه جوړوي، دوی په بشپړ وتو ته تیاری نه لري، او یا هم دغه مسله چې د داعش او القاعده اوس راپورته شوي.
دلته د امریکا ما لکه مونږ چې مخکې چې امریکا او د غیر متحدین په افغانستان کې د خپل کړه د لپاره پراته دي هغه خپل د هیوادونو کړه د لپاره غدي سیمه چې کنټرول کړي مې د خپل د کړه د لپاره د سیمه کنټرول کړي د سیمه نه پرېږي چې دي نه وزي دا چې کله د القاعده باندې کې کله د طالبانو باندې کې همدغه د القاعده اسامه بن لادن چیرته پیدا شو دغه جسد چیرته پیدا شو د پاکستان د فوجیانو سره پیدا نه شو معلومه دي دا خبره لکه دا خبره تړل شوې دوی سره تړل شوې په دې باندې ټول دنیا اوس پوهه ده چې القاعده کم جن ناراضي طالب کم جن ناراضي امریکا سره د پاره پرته ده خدا چې افغان ولس نه پیږي افغان ولس تر اوسه پورې د غفلت په خوب ده او د بل د پاره جنگيږي طالبان د بل د پاره جنگيږي نور دغه سم ستوند چې کومه را پیدا شوې دي خو اوس بیا ډیر باورونه ده دي مشرقي وال صاحب چې گویا دازل امریکا بیر تراگرزی خوب متفاوت دول مثلا لپاکستان سر پتابانی بندی چی افغانستان و پاکستان با ده روسان او چین او ایران ملگرتی ها للا سور کوی او کنا دوام خیلو با دیوی سیگی بیا هم روانند د افغان وژنې لپاره پوره پلان روان دی که دا په موږ ورته هر نوم ورته ورکړو هغه موږ پورې اړه لري خو خبره دا شی ده چې طالبان د پاکستان د لپاره جنگ کوي پاکستان په افغانستان کې امن نه غواړي سوله نه غواړي پرمختګ نه غواړي د امریکا پاتې کېدل په دغه سیمه کې دغه خپل د شخصي ګټو لپاره پراته دي دا چې موږ چې دا به راشو دی به د هغې دوستانې نه د هغوی دغه سره به لاس واخلي نه دغه کوم هیوادونه چې تاسو وینئ په دا منطقه کې پراته دي په دا سیمه کې پراته دي دغه ټول د خپلو کې سره ښه جوړ دي صرف د افغان ولس دپاره دا ټول یوځای شوي دي دا چې موږ به یو نوم او په بل نوم باندې غولي چې یاره دا به د هغې سره جوړ شي د هغې نه به لاس واخلي داسې امکان نه لري دا هیوادونه سره جوړ دي ښه په اتفاق دي ګوره اوس پرونه پورې ترکیه یو دې کې دخیل نه وه نن ترکیه هم د افغانستان په دې مسایلو کې دخیل شوه یعنې مطلب دا دی دغه هیوادونه چې تکړه هیوادونه دي پاورفل هیوادونه دي دوی خپل ګټې په افغانستان کې ګوري خپلو کې سره په افغانستان کې چې کوم مسایل دوی سره تدي دا ګټې سره تقسیموي نو بیا نظر څه دی چې دغه دوی چې منځو کې سره جوړ دي خپل ګټې سره تقسیموي او د افغانستان په ورانه کې خپل ګټې ګوري د افغانستان د سولې او جګړه کوم ابعاد لري د افغانستان صلح د دې خلکو په لاس کې د دې سیمې د هیوادونو په لاس کې د منطقې په لاس کې دا دوی تر هغې پورې په افغانستان کې صلح نه غواړي تر هغې پورې چې دوی په افغانستان کې په جنگ کې ګټې موجودې وي او دوی ته ګټې ورسیږي اوس که چیرته موږ او تاسو وګورو په دغه اوسني وضعیت کې که چیرته موږ افغان حکومت او طالبان سره کېنن ولس ته پکار ده چې ملي پاسون وکړي دوه طرفه غږ وکړي چې موږ ولې تاسو روزمره وژنئ دی په دې بلې جنګونو کې د کم لوړ پورې چارواکي زوی دلته په شهادت باندې ورځ یا وفات شو یا د طالبانو کومې ډلې چې دي مشران چې دي په پاکستان کې چې اوسېږي د هغوی کوم زامن دلته په دې کې په جنګ کې ولګېدل خبره داده که چېرته موږ افغان ولس بیداره نه شو موږ به د دغې ملکونو ښکار کېږو لکه څنګه چې د څلوېښت کالو رئیس موږ ښکار یو دروني اختلافات ته په کتو سره څنګه کېدلی شي دغه د جګړې ټغر بالاخره له افغانستان څخه ټول شي دا چې په داخله د افغانستان کې هم ستونزې شته د خپل دي د قومونو ترمنځ باندې تر حده پورې او د سیاسونو ترمنځ باندې همدغه لاره جوړي ګوندي هیوادونو ته د سیمې هیوادونو ته چاوي لا دې استفاده وکړي دلته افغان ولس ته ټول قومونو ته اتفاق اتحاد په کار تر څو پورې راپورت شي اتفاق او اتحاد وکړي او خپل یووالی ښکاره کړي تر څو پورې که چیرته موږ همداسې په خپلو کې سره مصروفه یاستو په خپلو کې سره په داخلي ستونزو باندې سره مصروفه یاستو او دا خو معلومه خبره ده چې د سیمې هیوادونو دپاره بالخصوص پاکستان ایران دپاره ډېر ښه فرصت ده چې هغوی دغې زموږ د بې اتفاقۍ نه ګټه ترلاسه کړي او خپلې ګټې پکې وګوري ډېره مننه مشرقي وال صاحب له تاسو څخه زموږ بلنه مو منله